زه بنلی ونه کیګم چې د وخت دا سو غټان دی د غریب پوینو پای د غریب نوینی اوس کی د غریب نغوخی اوخری بیا احرام د ځان تاو کی درشستا کلی کابیتا ستا د خوب نبی روزیتا هلت تاو شی او را تاو شی او پکانی شونډ کیګ دی بیا بیا شیطان پکانولی تی په دغی خاطر ماف کی دا بیا نور هم زورور شی دا بیا نور هم موتور شی دا بیا نور هم مټور شی پما زور کوي زوریګم زه په نلی ونه کیګم.